Assalamu alaikum students, everyone. I hope all is okay. After that, inshallah, the batausta nan chikam de no complete MS Office introduction for sada pushto language ke explain kum che MS Office se shede. What is MS Office, full explanation, and how we can use this? What benefits I will be achieved from this software, right? Full chikam de inshallah, the batausta complete explanation kum de MS Office se shede. Amul de ne kum benefits achieve ko. او دا مونږ ولې یوز کوو او دا ډیولپ کړی چا دی دا په دې شیپ کې چې راوستلی په دې کې دننه کوم سافټویرز انوالو دي دا ټول سبا انشاءالله موږ په ډیټیل کې وایو د هغې نه مخکې چې کوم دی زه تاسو ته دا ریکویسټ کوم چې کوم خلک زموږ په چینل باندې فرسټ ټایم راغلي دي هغوی دا چینل سبسکرایب کړي لایک یې کړي او بیل آیکن دبایئ چې کوم زموږ د ویډیوز دي چې د هغې نوټیفیکیشن فرسټ اف آل تاسو ته درشي او تاسو چې کوم دی فرسٹ اف آل زموږ ویډیوز وګورئ رایټ موږ راځو د ټاپک په سایډ باندې what is MS Office full explanation and how we can use this MS Office څه شی دی دا موږ څنګه استعمالو او د دې نه موږ کوم کوم بینیفټس اچیو کوو MS Office is application software MS Office ته چې کوم دی application software وي MS Office ته د application software دا ولې وي دا د پسو د باندې وي let's suppose تاسو چې کوم دی یو example دا کوم simple example مګر تاسو خلک چې کوم دی یو شاپ ته لاړ شئ او د هلته تاسو سودا وغیره پرچیز کړئ نو تاسو دغه دکاندار څه شي تاسو کلاینټ شئ کوم چې موږ کسټمر وایو ګاډ او هغه دکاندار شي نو دغه شرط موږ د مایکروسافټ چې کوم دی د MS Office یوز کوو نو موږ د مایکروسافټ کلاینټس یو د MS Office ته چې کوم دی د کلاینټ سافټویر هم ویل شي دا غي نه پس چې د MS Office چې کوم دی نو دا ډیولپ کړی دی دا غي نه پس د MS Office چې کوم دی نو دا په 1990 کې ډیولپ شوی دی د MS Office چې کوم دی نو دا په 1990 کې ډیولپ شوی دی او په دې کې دنه چې کوم سافټویر دی چې کوم بیسیک سافټویر او په هغه کې لومبي چې کوم سافټویر ته هغه ته موږ وایو مایکروسافټ ورډ دا په بیسکس کې په دې کې انوالو مایکروسافټ ورډ پکې په ایکسل پکې پاور پوینټ پکې مایکروسافټ ایکسس ډیټابیس پکې دا په دې کې په بیسکس کې چې کوم دنه د سيزونه انوالو رائټ اوس مایکروسافټ ورډ څه ته وایي په مایکروسافټ ورډ کې موږ کوم ورک چې کوم دنه موږ په مایکروسافټ ورډ کې پرفارم کولی شو په مایکروسافټ ورډ کې چې کوم دنه موږ لیټر ډیزاین کولی شو لیټرز پکې ډیزاین کوو سرټیفیکیټس پکې ډیزاین کوو پیپر کمپوزینګ پکې کوو د ډاکومنټس او د ډاکومنټس د ایډیټینګ سره ریلیټډ چې څومره ورک دي هغه آل ورک چې کوم دی موږ په مایکروسافټ آفیس کې پرفارم کوو په مایکروسافټ ورډ کې چې بیا کوم سمال پروګرام دی کوم ته چې موږ مایکروسافټ ورډ وایو په هغې کې چې کوم دی موږ دا پرفارم کوو رایټ او افټر دیټ د دې نه بل چې کوم بیسک سافټویر دی هغه بیا مایکروسافټ ایکسل دی په دویم نمبر چې کوم په دې کې په بیسک کې کوم انوالو په هغې کې دویم نمبر باندې ایکسل راځي ایکسل کې څه کوو په ایکسل کې چې کوم دي سپریډ شیټس دي په هغې کې موږ ډیټا مینجمنټ کوو سیلري چارټس پکې ډیزاین کوو سی ویز پکې ډیزاین کوو کوم چې د کیلکولیشن سره ریلیټډ کار وي او کوم چې کوم دی د دې نه وي دا د فارمولو سره فارمولیټډ چې کوم ورک وي دا آل ورکینګ چې کوم دی دا موږ په مایکروسافټ ایکسل کې پرفارم کوو رایټ او د دې نه بل چې کوم سره بیسک سافټویر دی چې په بیسک په کوم باندې موږ پریزنټیشن ډیزاین کوو هغې ته موږ وایو په مایکروسافټ پاور پوینټ په مایکروسافټ پاور پوینټ کې چې کوم دی مایکروسافټ پاور پوینټ کې چې کوم دی په هغې کې موږ پریزنټیشن ډیزاین کوو پریزنټیشن پکې موږ څنګه ډیزاین کوو لیټ سپوز موږ یو سلایډز واخلو او هغه سلایډ موږ ډیزاین کوو په هغې ته موږ انوټیشنز ورکړو ټرانزیشنز ورکړو هغې کې بهیویر انوالو کړو په هغې کې چې کوم دی زوم آوټ زوم ان په هغې کې ورکړو او هغې سره یو ویډیوز پرېږدو هغې سره چې کوم دی یو آډیوز ورسره پرېږدو دقه آل ایډیټنګ چې کوم دی موږ په دې کې وکړو د دغه ایډیټنګ تھرو باندې چې کوم دی دا یو بیوټیفل اینډ پروفیشنل پریزنټیشن زموږ کریټ شي په مایکروسافټ پاور پوینټ کې اني ټایپ اف پریزنټیشنز چې تاسو ډیزاین کوئ هغه په مایکروسافټ پاور پوینټ کې موږ ډیزاین کولی شو رایټ او د دې نه وروسته چې کوم بل بیسک سافټویر دی نو هغې ته موږ وایو مایکروسافټ ایکسس ډیټابیس مایکروسافټ ایکسس ډیټابیس په دې کې موږ کوم کار کولی شو په دې کې موږ څه ورک چې کوم دی هغه پرفارم کولی شو په مایکروسافټ ایکسس ډیټابیس کې چې کوم دی نو په هغې کې موږ ډیټابیسز کریټ کوو په دې کې موږ ډیټابیس څنګه کریټ کوو چې د کوم د اپ ډیولپمنټ وي یا ډیټابیس کریشن شو یا څه پروجیکټ ډیزاین شو دا ټول په دې کې کیږي موږ چې کوم دی په دې کې پرفارم کوو او په دې کې بیا کوډینګ هم کیږي نو دا کوډینګ هغه لینګویج چې په دې کې کوم هغه موږ ډي بي ام ایس دی هغه چې په دې کې چا ډیولپ کړی دی هغه هم هغه بل ګیټس دی بل ګیټس چې کوم دی نو دا په دې کې ډیولپ کړی دی او په خپله باندې لیکلی دی او د دې ټول MS Office چې کوم فاونډر دی دا هغه بل ګیټس دی چې نن سبا د آل ورلډ په سطح باندې د ټاپ او میرترین انسان دی او کوم ته چې موږ ریچ مین وایو رایټ او بل دا بیسک سافټویر چې کوم په دې کې انوالو دا چا ډیولپ کړو هغې نوم دی مایکروسافټ آفیس مایکروسافټ کمپني چې کوم دی نو دا هغې ډیولپ کړو چې دا کوم بیسک سافټویر و لکه دا مایکروسافټ ورډ پاور پوینټ ایکسل ډیټابیس دا بیسک یې انوالو دا چې کوم دی شیپ ته چا راوستی دی دا چا ډیولپ کړی دی دا هغې نوم دی مایکروسافټ دا مایکروسافټ آفیس چې چا شیپ ته راوستی دی دا هغې نوم دی مایکروسافټ دا یو کمپني ده او دا هغې کمپني چې کوم فاونډر دی نو هغه ته موږ بل ګیټس وایو بل ګیټس چې کوم دی دا د دې فاونډر دی او بل د دې سره ویزاوټ چې کوم دی نو مایکروسافټ ورډ او پاور پوینټ ایکسل
and Microsoft Access database دا تاسو ته ایکسپلین کړو په ډیټیل سره دا غي ورک ولیدو او د دې نه ویډیو چې کوم دی موږ په یو پروګرام باندې سٹارټ غوښتل سره مایکروسافټ ورډ باندې په چینل باندې ان شاء الله په دې ویډیوز روان دي پرون چې کوم دی نو د هوم منیو ویډیو اپلوډ شو او ان شاء الله نن به کوم دی دا انسرټ منیو ویډیو اپلوډ کوو دا سټیپ وایز چې کوم دی موږ په یو منیوز باندې ویډیو جوړو پورا منیوز چې کوم دی هغه کې موږ په ډیټیل سره ایکسپلین کوو په ساده اردو او پښتو کې چې کوم دی تاسو په چینل باندې کمپیوټر سره ریلیټډ آل ویډیوز چې کوم دی ملاويږي او تاسو به ان شاء الله دا غي نه مور بینیفټس چې کوي او په یو ښه انداز سره چې کوم دی په خپل لینګویج کې چې کوم دی هغه ایکسپلین کړی تاسو لپاره تاسو ان شاء الله په یو ښه طریقې سره چې کوم دی په هغه باندې تاسو کنسپټ کلیر شي په مایکروسافټ ورډ باندې ان شاء الله لیکچر روان دي دا غي نه پد به موږ ټارګټ بیا ایکسل بیا پاور پوینټ ډیټابیس دا آل ام ایس افیس ان شاء الله زه تاسو ته ایکسپلین کوم سټیپ بای سټیپ وایز روان یو او د دې نه ویډیو چې کوم پروګرامینګ لینګویجز دي چاہے HTML CSS JavaScript C#, C#, Python C++ دا به تاسو ته ان شاء الله په دې باندې ملويږي دا چې د ویډیو ایډیټینګ سره سافټ ویر شو دا به ان شاء الله ټول به زموږ په چینل باندې تاسو ته په پاس ملويږي دا ویډیوز او دا پلی لیست لینک ان شاء الله تاسو سره دی ویډیو په ډسکرپشن کې درکم تاسو په اسانه سره چې کوم دی الته وزټ وکړئ رائټ او بل دا چې کوم پور سافټ ویر تاسو ته ما ایکسپلین کړو دا په بیسیک کې پدې کې انوالو خو بیا پدې کې سپورت چې کوم دی نو بیا بات کړهل هغه چې کوم دی د پبلک چې کوم ریکوایرمنټس هغه ته وکتل نو دا غي د ریکوایرمنټس په وجه باندې چې کوم دی هغه سلور پدې کې نورم راوصل هغه کې چې کوم دی نو موږ سره رومبي راځي مایکروسافټ آوټلوک او دویم چې کوم دی مایکروسافټ پبلشر دی دریم مایکروسافټ شیر پوینټ دی او سلورم مایکروسافټ ون نوټ بیا په بعد کې پدې کې دا انوالو کړو پدې چې کوم دی نو ادر ورکینګ دی دا به ان شاء الله د په چینل باندې تاسو ته ملاويږي او دا ټول یې مثلا د تاسو ان شاء الله په خپل طریقې سره زده کې او دا چې دا په چینل باندې تاسو وګورئ ان شاء الله ځای کې دا نه پس تاسو بیا په خپل باندې په مایکروسافټ افیس کې د زیرو نه هیرو جوړ شئ. Thank you so much for watching videos. Dear guys, I hope to go right in next time.